بریگیڈ کمانڈر ڈیرا اسماعیل خان کلاچی او مدی بازار ته دوره کړی او ځای خلکو ته د اختر مبارکي ورکړي او د دکاندارانو سره په لیدنه کې بسیمه کې د امن او امان برقرار ساتلو لپاره د یو بل سره د همانګۍ په اهمیت زور راوړی. بریگیڈ کمانډر د تحصیل صافی پنډیالی او امبار په بیلابیلو سیمو کې د دورو په مهال ځایي مشرانو او ځوانانو ته د اختر مبارکي ورکړي او ډالۍ هم ویشلي. بریگیڈ کمانډر دوسلی د پاک پوځ په مرسته په لاهور کې زده کړې ترلاسه کوونکي مقامی طالب علمانو سره ملاقات کړی او د تعلیم په اهمیت او افادیت یې خبرې اترې کړي. جنوبی وزیرستان خاصارائی شارجہ اسمان مانزا او طبی سر کی زائی پوزی چارواکو د بیلابیلو سیمو دوری کړي او په مستحق ماشومانو کی د اختر تحفی ویشلی. د تخیل تحصیل په برمن سیمه کې د سیمه ایز کمانډنگ افیسر لخوا د سیمې د معززینو لپاره د اختر میلن پارٹی کې د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ لپاره په مؤثر او اقداماتو زور راوړل شوی. د وړوکي اختر په موقع په غلام خان خرلاچی بارډر ټرمینل د پاک افغان پوله ساتونکو ځواکونو ترمنځ د مټایانو تبادلې او نیکو هیلو څرګندونې شوې.